د کندهار د ملي تلویزیون قدرمن لیدونکو السلام علیکم. نن جمعه مبارکه د 1995 لمریز کال د جوزا غبرګولی د میاشتې 28مه او د روان د 2014 میلادي کال د جون د میاشتې 10مه نیټه ده. قدرمن لیدونکو ساس پام را اړوم د ساتو خبرونو ته، خو په پیل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرټکو په لور. مرسیال والی د ملي اردو د لومړۍ لوا رئیس ارکان شهید ډګروال اختر محمد د فتحې مراسم کې ګډون وکړ. په کندهار کې شپږ تنه ترهګر وژل شوي او 15 تنه نور ژوندي نیول شوي دي. او د زابل ولایت په سلګونو اوسیدونکو له امنیتي ځواکونو خپل کلک ملاتړ اعلان کړ. اوس هم پام کړئ بشپړ خبرونو ته. وړاندې کوونکی شیبه خلیقې، بسم الله الرحمن الرحیم. د خبري مجلې په پیل کې راځو د ننګرهار پر پیښې د کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیز د خوشنۍ پیغام ته. په ډېر غم او خوشنۍ سره خبر سوم چې د هیواد او ملت دښمنانو یو ځل بیا د روژې په دې مبارکه میاشت کې د خپل غیر اسلامي او غیر انساني عمل په ترسره کولو سره زموږ یو شمېر بې ګناه افغانان شهیدان او زخمیان کړ. انا الهي و انا الیه راجعون. نن ماپښین 2 بجې د ننګرهار ولایت د زورداتو ولسوالۍ د مزینی کلي د حصارک پر مرکزي مسجد جامع کې د جمعې د لمانځه پر مهال په لمونځ کوونکو کو باندې محراب ته څیرمه یو ځای پر ځای ماین چاودنه کړي، چې په نتیجه کې د ملا امام او یو کوچنی په ګډون 3 تنه شهیدان شوي او 55 تنه نور هم لمونځ کوونکي زخمیان شوي او 15 تنه کوچنیان دي. د زخمیان له جملې څخه د 6 تنو روغتیایي حالت ډیر نازک شوی. د وطن د دشمنانو د عمل چې په تیرو 15 کلونو کې د افغانانو وینې زبېښلي نور ملت ته د زغملو نه دي. د وحشیانو نن یو ځل بیا د خپل ناوړه عمل په کولو سره په ډاګه کړ چې د بېګناه افغانانو کورنیو ته د روژې په دې مبارکه میاشت کې د غم ټغر هوار کړ. دوی په دې خپل وحشیانه عمل ولس ته وښوله چې نه د روژې مبارکې میاشتې او نه د عامو خلکو درناوی لري، بلکې دوی یوازې او یوازې خپل ناروا اهدافو ته رسېدل مهم دي. دوی هم اسلام بدنامه کړ او هم یې انسانیت وشرماوه. د هیواد دښمنانو دغه ډول اعمال چې هر ورځ افغانان او د افغانانو مشران شهیدانوي، نه په دین کې ځای لري نه په انسانیت کې. دوی نه یوازې له افغان دولت سره دښمني راخیستي، بلکې د ټول ملت په مقابل کې ولاړ دي. او دا د هر ورځ وینو چې بېګناه افغانان شهیدانوي او له منځه وړي. دوی په خپلو دې اعمالو ملت ته خپل حیوانات او بربریت ښیي. د اسلام او دین دښمنان تل هڅه کوي چې د خوار او غریب ولس په منځ کې وحشت، دهشت، افراطیت، کرکې او نفرت څخه ډک بریدونه او ناروا کړنې ترسره کړي. دوی هیڅکله نه غواړي چې په افغانستان کې سوله او امنیت راسي. دوی په خپل دی وحشانه عمل ولس ته وښوله چې نه د انسانیت او نه د اسلام درناوی لري. زه دا ډول بریدونه او ترسره کوونکي په سخت ټکو غندم او پر ټولو افغانانو ژغ کوم چې په یو ژغ د هغو کسانو چې افغانستان ثبات له منځه وړي مخه ډب کړي او پر وړاندې مبارزه وکړي. کندهار ولایت مقام شهیدانو ته د فردوس جنت او کورنۍ ته د تسلیت مراتب وړاندې کوي او ټپیانو ته د عجل شفا او دوستانو او اهل بیت ته د الله جل جلاله له دربار څخه د زغم غوښتنه لري. مرستیال والی د ملي اردو د لومړۍ لوا رئیس ارکان شهید ډګروال اختر محمد د فتحې مراسم کې ګډون وکړ. هغه 11 ورځې وړاندې په شاولیکوټ ولسوالۍ کې د وسلوالو مخالفینو لخوا په غلچکی برید کې سخت ټپي شوی و چې تېره ورځ یې سا ورکړه او حق ته یې له بایک ووایه. د فتحې په مراسم کې د مرستیال والی تر څنګ د کندهار د علماو شورا رئیس مولوي عبیدالله فیضانی، د پنجوایي ولسوال حاجي فضل محمد اسحقزی او په کندهار ولایت مقام کې د ملي اردو د همغږي دفتر مرستیال ډګروال محمد هاشم خوګیانی هم ګډون کړی وو او پر مهال د شهید روح ته د خوشي دعاګانې وکړي او کورنۍ ته د جمیل صبر غوښتنه وکړه.
په کندهار کې شپږ تنه ترهګر وژل سوي او پنځلس تنه نور ژوندي نیول سوي دي. د کندهار ولایت مقامات واتی دفتر په یوه وژل سوي خبر پاڼې کې ویلي چې تېره شپه د 444 خاصې قطعې له لورې د میوند ولسوالۍ د سنګبر په سیمه کې عملیات ترسره سوي او پر مهال یې شپږ تنه ترهګر وژل سوي او پنځلس تنه نور هم ژوندي نیول سوي دي. په خبر پاڼې کې همدارنګه ویل سوي چې د یادو عملیاتو پر مهال یوه قبضه راکټ، دوه میله کلاشینکوفونه، یو زر نفت ټوپک، لس فیره د راکټ مرمۍ او دوه مخابرې هم د وسلوال ترهګرو څخه ترلاسه سوي دي. په دغو عملیاتو کې د ترهګرو پنځلس موټر سایکلونه او دوه موټران هم له منځه وړل سوي دي. د زابل ولایت په سلګونو اوسیدونکو د یوې غونډې پر مهال د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو څخه کلک ملاتړ اعلان کړ او د هغوی وروستۍ بریاوې او لاسته راوړنې هم وستایلې. دا غونډه چې نن د زابل ولایت د ولایتي شورا په ودانۍ کې جوړه سوې وه، پکې د دې ولایت سلګونو اوسیدونکو برخه اخیستې وه. د دې ولایت د ولایتي شورا رئیس حاجات اجان حق بیان وایي امنیتي ځواکونو تېره اونۍ د زابل په ارغنداب ولسوالۍ کې بریالي عملیات ترسره کړل. هغه وویل وسلوالو مخالفینو د کلیوالو پر مخ لویې لارې تړلې وې او زیاتې ستونزې ورته جوړې کړې وې، خو افغان ځواکونو د امنیه قمندان جنرال میرویس نورزي په مشرۍ عملیات وکړل او هلته یې مخالفین سخت وځپل. زموږ نظامي ځواکونو چې پخپله یې مشري قمندان صاحب د امنیه کوله، په ارغنداب کې زموږ ولسونه او زموږ سربازان د وطن د دښمنانو لخوا څخه لارې پر دوی بندې سوي وې، چې هغه زموږ د ولس لپاره هم یو غټه ستونزه وه. هلته د درو ولسوالیو لاره وه چې هغه یې ټول مین فرش کړې وه. هغه په ډېر مړانه او په ډېر لنډ وخت کې په هغه لږو امکاناتو باندې قمندان صاحب پخپله وتوانېدی چې هغه لاره خلاصه کړي. رئیس صاحب ارکان او رئیس صاحب د امنیتي ملي، معاون صاحب د لیوا، معاون صاحب د امنیتي ملي، امیر صاحب د امنیت، له ټولو څخه مننه کوو. زموږ ټول ولسونه ستاسو تر شا ولاړ دي. د زابل ولایت قومي مشرانو او دیني علماو هم په خپلو خبرو کې د امنیتي ځواکونو کړنې وستایلې او له خپل لورې د پوره ملاتړ ژمنه وکړه. دوی وایي افغان سرتیري د خلکو د ژوند او مال په خاطر قرباني ورکوي او عام ولس به هم د دوی دا ځان تېرېدنه هېره نه کړي او هر ډول مرسته به ورسره وکړي. مشرانو علما او ټول ولس د حکومت شاوند لري رجعنه راغلی او زه د خپل زابل د ولایت د ملي پولیسو ملي امنیت ملي اردو او ټول سنتیر منندوی ما موږ ولما خو په سر او مال تل وسر ولاړ موږ تل وسر ولاړ یو تل لاس نیوي کوو چې الله جل جلاله په دنیا او آخرت کې کامیاب. د زابل امنیه قمندان جنرال میرویس نورزی چې په دغه غونډه کې برخه اخیستې وه، د عامو خلکو له همکارۍ څخه مننه وکړه او ویې ویل چې افغان ځواکونه به تر خپله وسه له هېواده دفاع وکړي. هغه وویل د سیمه ییزو مشرانو او ولس د ملاتړ غونډې امنیتي ځواکونو ته ډېره روحیه ورکوي او کولی سي په ډاډه زړه د وسلوالو مخالفینو د فعالیتونو مخه ونیسي. د زابل د ټولو ولس څخه، خصوصي شورای ولایتي څخه مننه کوو، د علماو څخه چې کوم د عملیات خلاصو او بیا د ټوله ملي ځواکونه ډېر ښه تقدیر کړل وو او د ټانګان سره تر وخته له هغو سره بازار په غاړه کې ګلان ور واچوله. واکین هم دې خلکو مرال ډېر کوي. وایي ما ته رشد د هر سرباز چې ما ته زنګ ویل دی، یعنی بلله په کلو کې نه ده چې موږ څه وکړو. نو ته څه تمنه کوم چې په وضعیت کې څه مشکل نه د یادول وړ ده چې ګډو امنیتي ځواکونو تېره اونۍ د امنیه قمندان جنرال میرویس نورزی په مشرۍ په ارغنداب ولسوالۍ کې عملیات وکړل چې د راستنېدو پر مهال د خلکو له تاوده هرکلي سره مخ سول او سرتیرو ته یې ګلونه په غاړه کې ورواچول. او نن هم د افغان ځواکونو د ملاتړ غونډه جوړه سوې وه چې پکې یو شمېر لوړو پوړو چارواکو ته ستاینلیکونه ورکول سوه. د هلمند ولایت قومي مشران د یوې غونډې پر مهال د جمهور رئیس محمد اشرف غني د وروستۍ لاسته راوړنو پریکړو او ژمنو څخه هرکلی وکړ. جمهور رئیس محمد اشرف غني تیره دوشنبه هلمند کې د خپل رسمي سفر پر مهال د کجکي بند ظرفیت لوړولو، د زمینداور کانال کیندلو، د خیالي پولیسو د تشکیلاتو او اداري فساد د له منځه وړلو په موخه ژمنې وکړې او د کجکي بند ظرفیت لوړولو تفاهم لیکې د یوه ترکي شرکت سره لاسلیک کړ. دا جمهور رئیس محمد اشرف غنی د وینا له مخې به د کجکي بند په راتلونکو دریو کلونو کې 150 میګاواټه برق تولید او د هلمند او کندهار سربیره به یو شمیر نورې سیمې هم روښانه کړي. په همدې موخه د هلمند قومي مشرانو د ولسمشر د خواخوږۍ څخه مننه او هرکلی وکړ. قومي مشرانو د کجکي بند پرمختګ
د زمینداور ویلې کیندل د پخوانی امنیه کمانډان عبدالرحمن سر جنگ محاکمه د خیالي پولیسو د تشکیلاتو لمنځوړل په ادارو کې شز توند او په محلي اداره کې د اصلاحات راوستل د جمهور رئیس مهمي شمنی وبللې او هله څرګند کړه چې د جمهور په عمل کولو سره به د هلمند په وضعیت کې بشپړ تغیر راسي. همدارنګه قومي مشرانو د ټوټاپ ټاپي کاسازر او کمال خان بند ته په اشاره وویل چې جمهور رئیس د ټاکنو مخکې خپل ژمنې یو په یوه د پوره کړي چې دا چاره ټولو ولس ته هیله بخښي. او رسته خبردار چې په روژه کې ولې پلورونکي د خوراکي توکو بیې لوړوي. افغانستان د نړۍ له هغو هیوادونو څخه شمیرل کیږي چې د روژې په مبارکه میاشت کې د لومړنیو او اړینو خوراکي توکو بیې پکښې د پخواني حالت څخه ډېرې پورته کیږي. په خلاص خوله کې پټاټې من په 50 افغانۍ وې او په 70 افغانۍ وې اوس یې په 80 افغانۍ ورکوي. ګوره من په 120 افغانۍ ما خپله د روژې پر اخوا ته څلور ورځې رانیوله اوس په 200 افغانۍ ده. بانجان چارک په 40 افغانۍ وې اوس په 70 افغانۍ دي. خلک نارې وایي چې مبارکې روژې میاشت ما یې رمضان میاشت ارزاني جوړه کوي او د خدای د پاره ثوابونه به خدای در کې هغه څه چې ګراني جوړ کړي او دغه تجاران چې دي د ګر کال ذخیره یې نیولې نیولې که غوړې یې که بوره یې که نور مهمات یې ګرده یې ذخیره کړي د روژې میاشته چې راوباسي دوی د خدای لکه مسکینان چې چوروي نو داسې مه کوئ. دا خو ازار لري دا خو اوبه لري بیا موږ څه چې اقتصاد مو ضعیفه دی د دې وطن دا وطن چې دی بیخي ډېر بې لاسو بې پښو مظلومان پشکې کېږي یتیمان پشکې کېږي نو داسې څه چې وشکوئ ته چې به څه په وکوي. شان خو په مجموع کې ټول پارکړی دی ګران سیوی دی او هر شی چې ګورې ډېر تفاوت یې کړی دی خصوصا دا روژې ته. نو لاملونه یې دغه چې حکومت چې دی هر تجار ته چې ورسه چې دا شان ولې دونه پورته سوي دي دوی درته وایي چې اول خو محصولات حکومت ډېر پورته کړي چې کار و شی یې نشته او بل دی دا چې تین قرارداد نه لري حکومت شی پورته سي د تجار وای مشترکه د روژه شراغلي تجارانو د حکومت ګور تجار پر حکومت ورغورځي حکومت پر تجار ورغورځي بل دغه اوس مشت نه معلومیږي تجار چې دا شی دی ویل ګران کی په زموږ حکومت محصول اخی ډیر که تجار دغه حکومت و نو حکومت نه دی راغلی چې نه نامه تجار تور کی د پدا قیمت ورکوه. اصلی لامل هم دغه د رتبه چارواکو دی چې نظارت نه لري پر تجارانو باندې چې معنا نخنامه ورکي او بل پر ډېر لوړ سوي دي هر شی داسې بېغدره بې حده لوړ سوي. والله ربنا دي درې ورځې اوس کومره کار کوي په ویش واخوته ارتالونه دي په دا کوژک باندې څنډو انو چې دوه ورځې برا باندې سر موږ سره په افغانستان باندې بیا په کندهار کې کندهار کې د ورځې 50 موټر شپې ته موټر غوړي او برا باندې هغه نو چې باندې سر نو تاثیر کوي درې نیمې میاشتې کې زموږ یو څو ګاډي ورځې په ګمرک کې ولاړ دي هغه موږ هغه وخت خرڅ کړی وي چې مقصد دا را روان وي دلته مو ګراک ته ورکړی وي نن راځي سهار راځي حالانکه اکثره ګراکانو راته ویل چې ته څه شی نه دی رانیولې پر موږ یې خرڅوي درواغ راته وایست هغه د دې وجې چې مقصد دا دی په ګمرک کې دروسه ولاړ دي.
دغه تجاران چې کومه اداره لري په دکاندار په ګمرک کې د بولدک په ګمرک کې د دوی حامل د مال اراده چې بیا موږ سره د یوې ورځې یا دوه ورځو نه اضافه وخت نشته رایه هغه هم په دې شرط باندې چې صحت یې همه که همروزه ورته د کنترول کیفیت نظر ورکړي په همغه ورځ باندې تا مال ځي او دغه چې اوس تجاران دا وایي چې دوی بولدک وایي ولې دا مو په چمن د پاکستان کې یو څه مشکل ده چې ما ته سرحدي ګمرک مې په تاریخ د څوارلسم باندې راپور راته راکړی ده چې لاره بنده ده. قدرمن لیدونکو دې سات خبرنامه هم په همدې ځای پای ته رسېږله. ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو هم نیکمرغه.